تعلیم سره یار نوم خو می رخصار علی دی ها رخصار علی او د خختو را پټه کار به مکو و هم زیدار سر کې د گیا بو ما پنځش پک زره برا سره خپل نقد جیب کې وی خو یا شو او چې پدې غلو باندې مخلي خدانو بزو دغه لري کېدې نو بس کله یو ته هم را کله سر په کله بل ته هم را کله سر په ونه پدې را وړې پدې نشه باندې بس دا چا خوخه خو نه خو بس دا زمون کلی کې دوه د کوس پټاخه زامونو کوی شو هغه یو خو چیرې نو دغه لري خدای پاک چیرې نو په موټر سایکل یې ځان وو باقس مطلب یې دا چې زه پیسې به نه والم بس کنا چری بری به پیو کم هغه نه ونیم در روپیه چیرې نو ارونو واغشت بس هغه ارونو ور د علاج مون کو او چیرې نو بس بخپل یو خوړ یو دلې چیرې نو یې سم ورنکل کوی شو نو هغه په چیرې نو سراډونه ورته لګولې رو بس پوجره کې پوتې خما دې دار بس ترازی لکه یاران دوستانی دی کنه اجره د ترازی بس نشه مشه اجره کې کینو بس ته پیو لګې دی راشي دې نشه مشه کوي به دې پیو لګې پوی شو نو خپل مزدار دې روز وګورې کنه رسول خپل مزدار ځوان دی کنه واو رخصار او رخصار چې نو پدې نشه باندې وروړي دي بس دا بازار نہ رالم مرور میں تلو سودا لا او بس سودا چې دین دا لاس گاڑی نہ دے زمون خو شکر دے خغٹ کور دے کنا نو وګورونو یو مال دا لاري نو دې لاس گاڑی کې سودا راوړ دوم تروړی راوړلې د سبزی مبزی کنه روږی مو چې چاولې ما ولې دال مالا خو دې خو غوړې مړی نو ما غرور ته ما ویزه تر سودا د نه نه کا او دغه د کوسنه کې زوی چې دین نو ناس توالتا زمنګ د کور خوا سره د ماما کور دی دا غره کور مه ته ناس ته نو ما زوره لم نو ارور ته مې ته کور ته نه نو ځا او دا غله وره لم نو تاسو مې ته کوم سنگ چل دی شي دې پرې خې دې کنه ویا دا پرې خو دو شي خو نه ری پوی شو او سکما چې دا کټیم د ماته دا ویډیو چې زاله کنن دې مان دا تاسو کو بیا دې کو نه خبر نه ها نو زه بابا چوي نو دا ظالم بچی ماته دې خبر او کلا چې بس زه پنه حالت کما نو ولې تا خپل عقل سوچ نو چې دې رات لري دا کو چې لکه ته بس ته دا زوی مچې دې برچتو نه نه ما هو ته دې نو ویلې چې بس شابه بس ته ماته په دغه واچ وچې زه اوس کما بس صرف تاسو په تیو کو بس کور ته لاړه ما چې کور ته لاړه ما خام او आवाज را پسیو چې بار ورو ته ما په چرس کړو ما ته ویره نن را باندې چرس سرګټ نس کې مې ولې نه ادا کاپور جو چې دې نو چرس سرګټ کې راته واچولو خراب او لک شان افیم بدل راولم پوی شو په دې افیم مال کا فرین دې کړل شه ختمي شو خو یو ها دې دا ډاکټر علاج ولې نه کوي دلا نه ختمي ډاکټری علاج خدا غره دنیا خلکو کو دوه دوه درې درې کال هسپتال کې تیر کې روزي بس بیا په خپل کې دی دې سره اوج غیرت کې بس نو تا غیرت نه راځي ها ولې نه راځي غیرت راکی ولی ناراضی خو چې پسر می سو کلاس کی دینو پسر می سو کلاس کی غرونه می دینو غلار اور د خزو دی غلی نن د د ګل روز دا ها ډیر روانې توار له د غلی دو رونو می خبر کو دونه دی او شتا ولی او دوان رانه ک شران او شتا واد ولی نو بس ما خو د غری ځان له کړی شم سلور در کی ته د خان دیسا ها او د اجن ولی بیا ته ملاوی دی شي چې ترا نه خبر دربان خرچہ دو زرو نوال تر دلس زرو پورے پاس دم بیا شو روک لو بس بیا بھر پدی جائیے بس بس دا کا بدی لا جی بس دا حکومت هم ذمہ داری ہے حکومت ذمہ داری ہے جب تک رقم 1000 تک دا دا رور چے نہ شاندی یار دیکھ مسئلہ دا جزا ہم کی دیش دا شی پاسان ملاوی گی نو زکہ دا خلق دی رخت دی نو کو پدی ٹیٹ پابندی لگی دا پاسان بار زکہ خانگی جزا دا یو خبر حکومت دا دوس دری نصر زو بازار تری بوزما پویا شو یو شپک شلی ناشتی اور او دسرته نو ویو
چرا شما سره پوره دیواله کې باندې پوروريان په کسکل کې غنمه ما دا ته شو میچاو دلته لیو نه نا چې څنګه و در دوه غوتو شپېلې د سی وو کنه او در طرف په ول داخله کړ روان شو را پوروريان دا چې کوم خاصي کدی دې نه یو شپېلې و ما جلدی چته شپېلې و یاره او یاره در طرف په ول د دنیا رحمت و را پوروريان غبنون را روانه بس خرسول خود بیل از ایت را رسید آید یا کم دیده پردوری هنگی نید پولس والا دیده سبید پولس والا خود مور که در دنیا دینه او بیدی کنه نوائی در اگه در اسمت ایده غری در تانه کونی سران خرسید ناغل بیسی ولی ورقی در غری او چه دینو خم از ایدار خود در تانه در در اسمت کور در غری خب جاره خرسید خام خواب والے ورکی پیسے نہ ورکولے والے دا حکومت ددر اپلار ہونا ہے چرا تانے خوا سر دا خرسول کول ولا تنگی دا تانا را تنگی دا تانا دا سر دا تانا تانا تنگی والا را وا دے تانے نہ غلان دے چڑئی دا کر با چڑئی چلان دے کوشی او دے سے ترے سے توش مخامخ دے اسمت کور دے دا غریب پلیمس کیو خو مزیدار چه دینو پا 1500 روپے گرام ورکی دا خلق دسی ورماتی رو را او دا غلیم چه دینو پا که ماواری ورکی پیسی ولی ورکی دا خلو بروانا رکا نا آو خود درست بس خلق غرکی گی نو پردی بچی با غرکی گی آو غرکی گی دیگا نو مثلا 400 پردی بچی غرکی گی با پردی بچی چه دینو اقوی با لگی آوی اقوی با مختلف رقی جون برا غیتا با کیه کنا جاوی دا زمانگ دا رور چه دی کنا لکه دا تنگی پولیس والا دی غیتا مریکوست دی بی پیو سیب چې څومره ستاسو باره کې اورو انتهایی سخت دی او ډیر سخت دی او داسې سخت دی او بس بغیر سفارش او بغیر دغه کسان نه ترانسفر کړي سم ډیر ځای ترانسفر کا د دې ځای د پولیسي دا ټول اولیګه چترال ته او که چترال نه دی خورا لیږلی شي غزل تر اولیګه ځکه چې دا لوبې د هندي کور ځوانان دې کسو ګورې تاسو ډیر عجیبه دی یقیني درته یم چې ماشاءالله خو کول سم هیرو دی رخسار علی او 1988 پیدایش دی کنه او دا چې دی نو د حالت ته وګوره دا دې ځوان ته بیا د جون ملاوی دی شي چرم نه ورکوډ شان پیغام زمونږ دی پولیس والا لورته پولیس والا ته سوي او بیا تاسو چې کم کسان نشه کې نو غوي لسه کول پکار دي سنگ نشه کې نو سوال کول پکار دي سجلو کی سنگ جی سجلو کی مطلب پری دی نشه کو کی نشه نو بس اخو دا خپل کار دی چې اوس لغرت دی بکل او چې جون ځان له جوړی نو بس پری دی دی باغ سیت دی پری دی او چې نه جوړی بس کئ دی لګیا دی او ځان دی بس پکې شرمای بس لګیا دی اسه چې سوس کینو ځان له مثال جون جوړو ما خلک دی عزت کوي سو نه نه عزت په مسو کی هر سړی چې ګوري وي پوډری دی لره کرو کې کا او چې دا شی مې نه کو خدای کو چې هر سړی بچی دی نو ځان سره په زور زه به سره کېناستم نو په زور به ځان سره کېنولم او چې دا شی مې شروع کړی دی نو روره څوک راته ګورم نه وی لرې کپوډری دی ځای کې واده و پرونو او چې دی نو ورله ما په پینډه کې ورننه وتې ده ما هغه یو بل ته وایي وایي ده ته چې دی نو وایي ځان له وایي لکه پلیټ کې ساده روجې کېده که نه نو داسې روجې راته کېښودې لکه هغه مریض له هغه ایشېدلې پخې نه کې سپینې هغه سې روجې راته کېښودې او د نورو ته چې دی نو ښه مجمع او دا دارې پتونانې پکې وتره چرګ او داسې پلیټ پرې وته هغه د خوږو کېښوده که نه هغه شنې او سرې او کوپرې او مړه کجورې ور څه که نه نو چې ما ته هغه پلیټ کېښود او ما هغه نورو ته وکتل بس زه تیشته پاسېدم لاړه موتم اورې غیرت د کشتۍ لکه دومره سپک نظرې ما وې مزه نه کوي ګنی زه ما وې د ایرو جوله نوم راغلی خو په دې لار تلم د عصمت دی دغه کوڅه باندې داسې چې ځې که نه عصمت ته یې سلام کو لکه نو هغه چې دی نو بس راپسې یو کس بار راووته درته ووایا ما ته وی وای ته ولی روکیه بار راووتې ما وی انډیوالې زرو جوله نوم راغلی او نه سو کېوم خو ما وی واده و په دې لار تمه نو ما وی ځکه دې پینډې سره در نه وتېدم ما ته وی ما روټۍ خپله هم نه ده خوړلې او چې دی نو راځه والله چې ما خالک په خپله نه نیستمه او په کورسۍ یې کېنولم ښه مزېدار او غوری هم راله په خپله راوړم زه تا ته خبر کوم عزت ستا خلک نه کوي
ځکه نه کوي چې دا پوډر تس کی او نشئی سړی چې دی دا غد سره سو کی عزت نه کوي زمونږ ورکوټ شانته پیغام دی د خلکو لور کچی ینګ کول چې کوم دی نوجوان چې سونه دی لګستا په شان دی کنه نو دوی نشه اختراع شو کنه نشه دی نه کوي یاره بس نشه خو دی نه کوي ولی پوی شوې نو بس د غل دی نو چې عزت هم څوک نه کوي بس پک نظر را ته ګوري پوی شوې صحیح اوپر اله څوک نه را کوي من الله دې تاسو له صحت درکې هغه شته ګلاس را له لا سالي تل غیرت کنه علاج علاج دی پما شو غیرت کولی شي بالکل یې کولی شم زسی شو بس تاسو نمبر واخلم تا اور دې ولی بغیرت نشم کولی زنده به دغه ځوانان دي جناب او داسې ځوانان د دنیا دي پلکو ځوانان دي چې هغه دغه شانتي لعنت کې اختری او د پولیس چې دی کنه نو د دوی له پکاري پولیس له پکاري شي خصوصي دور باندې دا چې کم خرڅون کې دي خرڅون کې یا کم روړون کې کس سکول والا نه سکول والا د سره منی سي چې کم خرڅون کې دي هغه نه سو هغه په ډیل م پرې دی اچھا تا سوس رڈیلو کہ یا فرق بس 107 میں پیو کو یا 506 میں پیو کو پر وردن میں کو زمانہ تے شروع ہوتا اخو بیا کاروبار کیو ام دغلو بڑا پر امن شی جیل کی اجیل تے مترسی نو لگا ڈیڑھ قانون چے قانون سازی بده کہ بکار جے کم خرسون کی دی نو داغی خلاف ایکشن ضرور بکار دی کہ کم زے کہ میں خادبات بریالی اسے تا پیخور سنٹر جیت سنگ یا جیل دے ہاں او پاگے کم دغری خرسی کیو زما پکے او مرگر او ماتے وی قسم دے دسے پکے خرسی دلو او د خلکو په پک اسکل خو لکه دا ده چې لکه دلته دا کوم پونه لکه په سل ورکی غا نه نو دا به الته چې دینو په وسه وا په 300 روپیا لکه ملاوي دا او څنګه په ملاوي دا چې لکه ستا خدمت ما کړی را ته خدمت ما کړی لکه کنه چاپی ماپی می ولا کړی تا 500 روپیا را کړی د سل را کړی تا 150 کړی د سل به را کړی اب می جمع کړی چې 1500 به می جمع کړی بس لا بړم پاغي به می چې دینو ټوکن ځان لا واغش پوهه